Bismillahirrahmanirrahim. Students, munga the first year chapter number 1 measurements start out. وړو په دې چپټر کې به موږ بالکل د F.Sc کورس څنګه چې په کلاس روم کې ټیچ کیږي هغه شانتي به موږ روان یو. څه لږ ډېر د NMDCAT د ETA او دغه ټیسټونو ریلیټډ پوینټس به پکې زه شیر کوم او باقي به موږ ټوټل د F.Sc کورس چې څنګه موږ وایو هغه شانتي به ریډ کوو. ښه وړو د چپټر نوم دی measurements. ګوره measurements موږ څنګه ډیفاین کوو. یو خو موږ ورته ساده په اردو کې وایو چې یاره ناپ نه یا په پښتو کې موږ وایو ناپ کولو ته وایي، خو چونکې دا ساینټیفیک ټرم دی دا به ایکسپلین کوو. ګوره measurements څه ته ویلی شي؟ ما داسې که ډیفینیشن ولیکو د phenomena of comparing an unknown quantity with a known quantity is called measurement. ګوره دا خبره څه ده؟ زه لاړم ټیک شو یو کلات مرچنټ دی، ټیک شو د کپړې دوکاندار دی، زه هغه له لاړم ټیک شو د هغه سره داسې اوږده کپړه پرته ده، ټیک شو غټه کپړه پرته ده. ما د ده نه تپوس وکړ چې دا کپړه د څو روپو ده، ټیک شو. دی ما ته وایي چې یاره داسې کال دی دا خو ناپ کول غواړي، ټیک شو it should be measured. دی ما ته وایي چې دا خو یاره ناپ کول غواړي، ما ته داسې پته نه لګي. زه ورته وایم ته ناپ که، داسې چل وکړي دا کپړه راوالي او دی 1 میټر، موږ چې ورته میټر راډ وایو یا ورته موږ میټر وایو یا ورته موږ ګز وایو، موږ وایو لکه دا کپړه ګز که چې په څو ده. نو ده راواغسته دا کپړه یې ورسره یو پیر ونیوله، ټیک شو دا 1 میټر دی، کپړه یې ورسره یو پیر ونیوله، بیا یې ورسره ونیوله، بیا یې ورسره ونیوله، لکه زه وایم چې دا هغه کپړه ده. د داسې یو پیر ونیوله، بیا یې ورسره ونیوله، بیا یې ورسره ونیوله، بیا یې ورسره ونیوله. دی ما ته وویل دا خو 4 میټره کپړه ده او یو میټر په 500 روپۍ دی، دا ټوله د 2000 روپو کپړه شوه، ټیک شو. نو اوس دا کپړه چې کومه وه که نه دا کلات دا unknown quantity ده، دا موږ ته نه معلوم چې د لینث څومره دی، او دا میټر څه دی دا known quantity ده، ټیک شو. نو تاسې چې وکړو یو known quantity د unknown quantity سره کمپیر کړه او په نتیجه کې دې ووایي دا خو 4 میټره دی. نو ما ځکه ولیکو چې the comparing of unknown quantity with a known quantity is called measurement، ټیک شو. نو measurement په اصلیت کې د یو معلوم کوانټیټي او د یو نامعلوم کوانټیټي کمپیریزن دی. لکه زه فار ایگزامپل زه لاړم ویجیټیبل شاپ ته ویجیټیبل یا فروټ شاپ ته، ټیک شو. هلته زه لاړم ما یو واټر میلن راواغست، ټیک شو. واټر میلن دومره سایز دی، زه سړي ته وایم د دې ریټ څومره دی، هغه ما ته وایي یاره ورګه دا زه تلم، داسې چل وکړي دی په یو بیلنس کې دا کېدي، ټیک شو. دا هندوانۍ پکې کېښوده هغه سیټ ته صحیح هغه سیټ ته فرض که ده کېښوده 3 کیلوګرام جدا په ښکته لاړه، هغه کېښوده 4 کیلوګرام جدا دغه شانتې ښه واټرمیلن خبره ده دا زموږ سکیل دی، ټیک شو. دا ځای کې موږ واټرمیلن کېښود، دا ځای کې موږ 3 kg کېښوده جدا درنه وه ښکته لاړه، دلته موږ 4 kg کېښوده جدا درنه وه ښکته لاړه، دلته چې موږ کله 5 kg کېښودو نو دا بالکل میچ شو، نو موږ ته پته ولګېده چې دا 15 کیلوګرامه ده. اوس یو کیلو په څو دی فرض که په 50 دی، نو دا څه راغی 250 روپۍ شوې. نو مطلب یو نون کوانټیټي کیلوګرامز او ان نون کوانټیټي واټر میلن دی چې موږ دواړه د یو بل سره کمپیر کړل زموږ سره میجرمنټ وشو. ما ځکه دا خبره وکړه چې د phenomena of comparing an unknown quantity with a known quantity is called measurement. اگزامپل کې ما څه ولیکو a cloth merchant وایي د کپړې یو دوکاندار دی is measuring an unknown length of piece of cloth، دی د کپړې یو unknown length measure کوي with the help of meter rod، ټیک شو. cloth merchant دی unknown length of piece of cloth measure کوي with the help of meter rod، the process ته measurement وایي. بیا ما دلته یو important point ولیکو چې only physical quantities can be measured، صرف physical quantity به measure کیږي، چې کوم شی physical quantity نه هغه نه measure کیږي. لکه physical quantity څه ته ویلی شي؟ those quantities which can be measured، هغه quantities چې هغه ناپ کیدی شي with the help of proper methods units and instrument،
هغه کوانټیټیز چې ته یې ناپ کولی شې. ساده الفاظو کې به ووایم چې په فزیکس کې د کوم شي یونټ و هغه ناپ کېدی شي، چې د کوم شي یونټ نه و هغه نشي ناپ کېدی. لکه فار ایگزامپل زمونږ سره ایکویلیبریم فزیکل کوانټیټي نه ده، دې ته نشي ناپ کولی. انرشیا فزیکل کوانټیټي نه ده، دا ته نشي ناپ کولی. ټیک شو. اگزامپل کې ما ولیکل د فزیکل کوانټیټي چې length دی should be measured in meters، په میټرو کې ناپ کېږي. mass دی should be measured in kilograms، time دی should be measured in seconds، current دی should be measured in amperes. نو دا زموږ سره څه دي؟ دا زموږ سره د میجرمنټ طریقه کار دی. نو دا فزیکل کوانټیټیز دی، ولې دې لپاره پراپر یونټس دي. ټیک شو. او که فرض کړه پراپر یونټس نه دی بیا ته نشي میجر کولی. ما په دې ځای کې بیا ولیکو چې نوٹ to represent a physical quantity you must write a number in a unit. یو فزیکل کوانټیټي ریپرزینټ کولو لپاره دا چې فزیکل کوانټیټیز د دې ریپرزینټ کولو لپاره دا ضروری دی چې ته به یو نمبر او یونټ لیکې، او نمبر ان یونټ ته په جمع ویلی شي میګنیچیوډ. ټیک شو. دې ته په جمع ویلی شي میګنیچیوډ. فزیکل کوانټیټي فورس دی 100 نیوټن فورس دی. نو ګور ما فورس په څه ریپرزینټ کو 100 نیوټن. ماس مې پر څه ریپرزینټ کو 20 کیلوګرام. ټایم مې په څه ریپرزینټ کو 30 منټ. نو دا د نمبر شو، دا د یونټ شو. ټمپریچر 100 کیلوین، کرنٹ 10 امپیر، اماونٹ اف سبسټنس 20 مول. نو موږ یو نمبر لیکو، یو یونټ لیکو، هغه شیز ایکسپلین شي. فزیکل کوانټیټي لپاره دا ضروری ده چې دا کې به یو نمبر یو یونټ او چې دا دواړه ته کمباین کې نو دا به شي میګنیچیوډ. Those quantities which cannot be measured are not physical quantities. هغه شیزونه چې هغه ته نشي میجر کولی دا فزیکل کوانټیټیز نه دي. لکه ما په ایگزامپلز کې څه ولیکل؟ فیلینګز نشي میجر کولی، سمیل نشي، سولز روحونه چې دي، سپیریچوال پاورز یا داسې غیبي طاقتونه شو، ایکویلیبریم شو، انرشیا شو، دا ته نشي میجر کولی. they are not physical quantities. فزیکس دا شیزونه نه ډسکس کوي. Physics only deal with the physical quantities. ګوره دا فزیکس نه دی، دا وته دی د فزیکل کوانټیټي نه، د قضینه راغلی د فزیکس. ټیک شو. نو وړو دا ما په دې کې بیا څه نور انفارمیشنز لیکلي دي. دا خو خیر زمونږ د F.Sc د بوک سره ریلیټډ نه دي، دا ما د انټری ټیسټ لپاره لیکلي. ټیک شو.